پتللی کی چې دا گاډې بکل راځي دا خو موږ دومره ستړي شو دا څنګه چکر دی او نو بی بی یو ګنټو خو چې دلته کې نورې مو دا گاډې پتللی کی اوله دا خو راغلی دی هلا بی بی راجا بشاشا گاډې راغلی دی هلا ځکه دا مسله یو ته وځه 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 ورے گلو چرا خوشی کنا بابا راشد بشا راشد بشا بس بس پورا راشد بشا سلام علیکم ماما ماما دا سنگ جی تا غډیر زیات نا وخت تکلی او کله نو دا خو سټیم رسول راځه دی خو راځه ماما بس ګول یار سره وډو خا ځانور به کو وروړه سلام علیکم وروړه دا سامان پکې سم سم کی ها مونږ غنور سره الو الله دې نه مچیږه کی ګورې گاڑی کی بچ گاڑی بولی بنس کی بی بی بنس تڑکی کی پورا او بس دا کلکیرا بند کو چې زونه وخت لري ها دا شه په تاسو بس پکه ماړه خپل پری و ته بچي ها او بس دا ګرځو به خیر بس سي دا وخت لري راځي چې زیا په مورا ها به بس خېجه شاته ته ته ګورې بچي ته مخ کې نه دا بي بي ته مخ کې نه دا زمخ کې نه دا یا دا هي را پاک چکر لم پکې ووتلې کې دا یالا تمال شي دا ما شمالو ګلالو دا سلام علیکم لاړو په داور کړل داس کار دی کنه اصلت دی جګنه غاړي روکه کی زه راځه دغه تکینو سره دغه تمور یان کی نور راځه بی بی بیا راته आवाज وکه ها ریانا دا سم خطا زیاده مل خیال کا وها څه ګل هيا کوونه ورځي کی ورګه سه کور من کی بده وی ریانا هغه ګورو ګمرا خطا دی په دې ته وکیل دمو بشو بس اخو ما ګوره ها بیا به خلکو سترګې توري دي بدل تکینا نو انا ریانا ولی به منت زمون ځای کې خو واړه واړه ټیرونه دي او دلته سونه غټ ټیر دی راځه چی چلو راځه راځه دې سره ریانا پنچری ما باندې کوری ها اچت کا وای بی بی کی
يا الله خير يا الله خير يا الله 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 يا شبكة شبكة يا بچي فردي زيري خود امكا كدا تيرم دا يخارنا و دا اكو كدا ارغلو نو پينزز روپيا بدن علي اللا رازي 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 خزا بي بي بس امتين اكي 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 بس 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 كينا غار دي كنا ملا ريان لاحي رازا شبالا اللا رازي رازي ولا بيبي سوبرني ربي سوغاني دي اه واو واو دوست كنت تون هلا رشدي با هلا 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 ريانا هلا رشا اه ريان وي سي ريغا مي ريغا ما شنو تيور تو اچو شاب دي بولا لا خول شنو دي دي دا هلا هلا كينه سينگه هاو كان هلا هلا سو انت كينه ما حبيبي غادي غادي راشا راشا على ريان بچي وي بي بي هلا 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 بي بي هيك ده بي بي ريان بچي دوستو کو ريان بچي ميري گيو يا بچي ډيره ما چا ورتا ادا بي بي بچي ډيره ما چا بي بي کور نار راغلي دي بي بي يا بچي ډيره ما چا کنه بیا موږ څه کړو وي نو بي بي تا ته ما خو په پورتو کې مته دي چې اړوغان ولا ولا لا ولا وګي ولا ته ما ودو ته کولې چې بي لا کېلي را ولا کېلي مې دي راغله راش راش يا رب دا بي بي کړ ولا راش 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 ولا ولا اه لا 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 راش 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 لا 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 ريان بچي راش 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 انا بس هلا هلا بيبي ماركو دي باكيني هلا راشي يا انت هلا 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 دک بچی بتی بوز بوزم دی هدا بچی بیا بچی دا خوسم سم هدی کنه سم زنگل دکتی آو کنه دا نبادی او تختی شدا لا بدل خطا کی نا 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 بی بی زبا یا بوزم ها بودا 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 چی سم خطا توخی مامی مانا رازی بیا مخی رازو مخی مخی رازی رازی هلا بی بی سورا دیر گیر شا دیر آتو شوی تراشا تراشا کدی فراشو بی بی لا کلا مانا سم یاری کیو کو یا بچی تاسو نواری کوي کنا څنګه ما څنګه ما سمشا دا والا نواری ما کو حق کنا سمشا دا والا والا دا بس دا فرا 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 وی بی بی بل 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 يا مام ما لنا راضي لا ولي او ثاني يريك كلالا جلت شي غادي كلا يا توتي بولا بچي توتي بولا بچي بي بي هاي كوري دي بي شو باسا ها لا ولا ما شو كوازا بس دشا بدا دا درت يا مام وي بي بي دا خصم ني غني غوري بي بي دا خصم دمي مي غوري تا يا بچي دا يا بچي نا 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 بيبي نا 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 لا صورت مني وصفه شو يو هذا شي زوزه شي زوره عليه هو ده والو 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 بس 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 يا زي يا شباب لا كده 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 انا شاب شاب كده انا كده ده كده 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 شباب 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 انا اوكي ده اوكي ده كل بنزين ده كده اوكي ده اوكي ده شباب شباب انا شباب انا وقت ده والا اه بچي يا بچي اوكي دي كده اوكي دي لا وقت دي چکر بوو خزه ما زه چې زور ده بی بی زما کو تړم نکیږي یا ما چې زما تړم نکیږي سم خسته خسته بچی دي خو څه کې له دنیا چکر باسي ها ډرایور ماما وې ویرا الته وې سم ډیر ویرا خو چې شابا زه دې چې زور ده بی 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 زه کو نه زما زړل ته ورته باسي کېګم او خو چې کړم نو مړه بیا به کنه راځو نه ها دا هرسا دا چکر زینو ترور رسیدو توتی ګوله بچی یا توتی ګوله بچی راشه کتاو دې ګدی خو درې بی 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 بی
د ایریانو مو ته را پېښو او را پاسه ولا شبا را ته آزاد کړه په دې ما شي پاسه چکر یا بچي پاسه ويم دا چکر دې له شبا پاسه تو دې ګوره پاسه پاسه رسیدو الا پاسه پاسه الا ماشاءالله دبسونه خسته سي بيبي دا خوب کرا پاسه پويخه پويخه بچي همداس کار دو گيشي ويو کنه همدلته درې خورو چې روټه موټه رخير سره وکړو مخ کې بیا په حاضر حاضر بيبي اوس نه دي خو دو مو دې منو کې شي خو منګو کې شي ويو ته مور هغه د بيزوګانو هغه زه کم ځو دا د بيزوګانو دې نه دي کنه مخ کې دي مخ هغه مخ کې بيزوګان دي خو هغه ځای کې تیر شي او مخ کې دي سمې دي مو په درا پاسوريوم کنه نو نه تاسو دې بیا بی بس روټه خو نه وخت دا درې او ګړې سلندر واره لږ راځه هغه سي تر واره ډرایور به بس لره باوا ورکې ته چکر دې راځه راځه څنګه پکې نه دي دې خو دې خیره دلته بی بی هلته شو هلته راځه دا وای درې واره زه روټه درلم ها بيبي او ما شاء الله سمسك تزيد راشه كنا توتي قولوا ما قولتيكي او مرض قرسيكي مو قرسونا كل زيد ما شاء الله راشه روشه وطا او فا مرض خروبيا بچه خريبو كيني كيني خط بقلا توتي قولي لا خدير مسل وما ويل سم لك مسل بي مرض تا تاري الغلط كارو زمد را پاسوري ما سما خشتا لار و توتي قولي نو خدا بيبي شابا خطا وطا اولا بالاكتونو دانتا كيه كستلو شوي يالا سمستلو شوي اوهو تو تی ګول از بیا امراش دا څه چل کړی دی هغه زیب دی خراب کوس په نه بنديږي بیبي ها تو تی ګول از بیا څور بل کړی دی دا څه وی اوره بل کړی دی او هم دغه مال سم کار راوستل اوره وای بیبي دا ګورا اته بیا څور بلې بلې بیبي ګورې خپل ته تر تک تم کاو ها یا بچي هم دا چکر دی دا ته ګورې نه خټ ساتي هرو په نه بیا ګورې اور را سی بیا بل دی ملکا ها ها بیبي مالک موا الک مو پل الک دی پوالو ملکا یا بچي نو دې په خبره پیګي ورځه جامو به کې ټول خراب کو هغه زیب نه بندي تاسو کارلې بیبي ته ته ومه دا سن بیا ګران نه ولا خو شوم توپ کینو الا ما شاء الله ما شاء الله بستګو مصمو بلګان رانه شي ها کړه بیبي ګور دا یو پوتون برانه کوي لاس کې اوچت کې او به تختی رانه ها ولی به تختی ويم یا بچی زر زر روټه بس خرو به زو خاو کنه بيزوګانو کوم نه کنو بیبي لړل واره سمڅه سمڅه راشه تیمور بچیا لزر انا شابه خیره خپل هوټل کې مکار کړی ها هر څنګه تل کاله مې پخ کړی د بریانی او الو دال بس خو ها دکان پیتی پیما ساګ فرې کنا ساګو مړ به به اوس دا خو ساګ په بیا خرو دا څه دی دا او کنه او ګورې پی یو می خا زه ګورې نه پی کوم ګورې پس نه چې پس راشي بیبي ماشاءالله دا خو ته چې په کې لا ګورې سب ګورې مو سب دې کنه تو دې ګورې چې راشي لګې دلې او منډه سب څه اترول بیبي نه هر وخت کې ودان سلو سلو کې کتاب کوو اوسو دا څنګه چل دی انګولې هو غلغلې اوالي او اوس پورې د سمسې پته نه لګیدا شابه کنه سمسې بس راک مړه بس د شابه دی باندې کوم بس وګور دې سکو بس تلکاری باندې لړو یا بچی دا اسی چلو کو ایسا کوری او دا بانی ربان نکم جان دری تولو لولو پینگولی تو بیبی سمسی را کنه کم دا سمسی خیر شا سمسی خورا نیره شوی اون دا قستا کارو نیدی چی بابا سیر پا دیو لالا دا بیبی تا پوش که نو بس الک تیو اسی بی سمسی بس شابا بس شابا پلی تو نو کاسی رولا پاسا پاسا زدی وقتی دا اوشل ما تا والا دی Yürü.
علاقه ډیره ورته مو وای راشه تو دې ګوله بچی تم را ده شابه نا وخت لري او کې شو ډیر زیات انا بیبی راځ دا پلیتاله ته یو سکنه روړاله روړا بچی په قلارو یز مړکه ها نو بیبی نو ګرمه ده کنه نو انا دا وانه دا وانه بیبی دا خو سمه ګرمه ده دې دغه تکیر راځي له بچی بیبی ها ما غا هغه ته هغه کی سلیپ تی ها روټه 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 غره ته دی ګورا کینه وته د خیره ها انا په قلار کینه چې دا ډوډۍ خو ډیرو کې شو یو ته دې ګول او ایران خو خوبونه کړ خوبونه یو سپوټ راکا یا دا بالخ وته کې د کړو بالخ کې دی یاره زه بسم الله الرحمن الرحیم کلمو وایو بچی ورو بسم الله و اغلا برکت الله ورا پر خو دا کما چې څو پښتو داسانه چې پړ چې پړ بادرنګ دی به بیروړی دی یا بچي هم دا نور وال کنه زمون کلی کې نور ډیر زیات ګرم دی اے بی بی هم روټه خو یې زر زر شابه خبر یې سمه کوي ډیر چکر را ته پاتې ده خیره ها باندې دې دوکان راکی ها وو شابه خو یې زر ها ماما دا خوراک چل درځي خره خره بچي خبرې مو کوي تو دې ګنا ملمار ز ناس ته سن استاد نه غون تو دې خلاص کی ته خو ګور په بادرنګ هم سمین خته مړ بس کی نه غل کنا ازه کې شرمول کې گزاره کا وخا کور سر کور نه ني چې ته راځین خته روټه ورچا هر بیا زو ها بره هیجو نورم لا مزل پاتې دی بیبی بیبی پتی رازا ریا نکتا کچا ریا نکتا پتی رازا پتی شابکا یا اللہ ہے ریا نکتا چیرا پرونے دے بکل آرہو رازا سلام علیکم وعلیکم السلام پختو پختو ها وا پختو باندې پوی کوم کنه ما شاء الله ما وکو اردو ما ما دا مال راکا دا نه درکا هدا بس بی بی دا چا نور کی څه جوړه دا څه نه وله هدا دا څه کی دا راکو راکا دا کوم یا بچی خیال کوم شاه دوت منو ولې کیرا کیرا الا او کوم دې څه او کنه دا څه دو السلام علیکم ماما درا درا او دا دا بس